دیوی دا سی چل لے پاکستان والا دا سی چل لے دی انڈیا والے خودے پاک بے خو بنیاد بے خی دی تا یہ جویم تے بد خانتی نمی بدی شی تے دا دا می خو دا غواگانو پا مچازو لامی دی زان تم سری وی دا بودان عبادت کی دی زان تم سری وی اور راشی تا دیوی چی منگ سے ام تم بمی دی آگا چل لے دا چل لے ما پی نن کپلو والا منگ خور کی جورو دور دور یا کی من باندې تن کی دونه مکه چا غوري وسولار یما کا سکر ولال دے یاری کے یاری کے بنا خا دا انڈیا بدل غند تا با کما یہ پاکستان دے زمون گراند دے یہ پاکستان دے زمون گراند دے زما کولے پاکستان دے نا پختنو شم لے اوتا تکڑے زما دا خو ارمان دے زمون کولے پاکستان دے زمون کولے پاکستان انشاء اللہ تعالی زبدل انشاء اللہ تعالی دا انڈیا بدلا زبر پتہ کو تاب دل دولا کون دیزا زندہ باد نن ما پیم تم بم مانی کپلو والا زمو غیوی چی من چی داشی چل لے داشی چل لے من چی دا دے دا دے خرا غین دے ورسا لے رادشی من تا دیو خیی من تا دیو خیی چی داشی چل لے و داشی چل لے من تا دیو خیی راشا چی زوا تا اس پا پلے و خیما رادشی من گا خدا دے کور کی من گا خدا دے کور کی جوڑو آگیے غیے ورسا پا دغا کی کارخانو کی جوڑی غیے پیسے ورکی من گا آسی جوڑو آو کنا دیر